دمون شریف الله دای زده چغمالی وسه دین کایو په مای 2011 شه مشتا فسیلیټیشن کارت جوړ ک د نادرنا یمو لاه د بچی اکرم الله ولاه ی دغه اوریجنل غا فسیلیټیشن کارت مشتا ملاو شه میر د یز نارولی وخ خپل وطن ته خپل کورینا ته کی معنا 22 اکتوبر 2014 شه دیا ته چې معنا نائب صوبیدار شوکت نمایوا عرف سیر سے بادو دس کی منا موتا پخپلا اول چتا بچائی دے لار روشے کمتا سیو سب گوڑی زہ ور سرا میں بچائے رو وشت لار کمتا ورالی تا پ جانڈولے کم شچ کی منا مستا سترگے رو وتڑ لے یہ شپیو لیا وتنی می ویلو نہ باجیوی چے میجی دی خان تا ورا ساولی چے کلا دی خان تا ورا ساولی دی خان پ جیل شے مش پروتوی او پ شیشے میں ہاتھ کاڑے وے پلوش میں ہاتھ کاڑے وے اچھا پیو دے ول پرے چ کی منا تاڑلیو تاڑلایو چے کلا دا چو چمین دا دا تیرا شوا چالور میاش ته چلوارنی می دمون اچھا ہے کہ سمتا ڈیمانڈ نہ وک چ ت چرنگ نی ولا ہے چ دی چ ندی زے تقریبا پس سات سات مہینے نہ بعد ری ہاکڑل او چ کلا ری ہاکل واپس چ مالی تاروغل سپا جما شوا چ پجل سے داسے ڈیمانڈ نہ راکر نہ کول جن جن چ مور تان چ ز خود چ کی منا جاسوس نہ علاقائی جاسوس نہ تے خپل پشتنا وک چ دا سڑائی طالب دای کا نہ دای پانا بعد مچ کی منا آئی جی ایف سی وانا او چ کی منا 9 ڈیو کمانڈر ورسا راج کی منا 11 کور کمانڈر دا یو ہم پریشان دا ونتا میں درخواست نہ کر دی حد دا چے آخری کشے زد ہومن رائٹ سلاتا اسلام آباد تالوڑ واتا میں ہرا پٹ کڑائی دائی خود سا چار پرون شوائے غین آباد بیا در تالوڑ کنا غاتا دلتا بیا پشتیم شے دے دا کاغذات رول دے ویریفیکیشن ولا چے کلا دے ویریفیکیشن ولا کاغذ رولل ویریفیکیشن کاغذ رولل آچارو سارا یو دے امن کمیٹے والا سڑائی وائر سرا وشتا کس در تاویر علی جانڈولا تا واتا میں چکی من اخپل یہ غی چکی من چا دا ڈیور و دا دے چا طالبون سرا چا سرا غان و ایس غاش نو دشتگر دیکش نو پی اچتا دو چا باشادو دغه نو 10 مہین نباد لیا 8 نو مہین نباد دغه زوبرو دریمی کنا زبیا میں چکی من دا 8 نو مہین انتظار وک چا کلا دا انتظار موک پانا بعد پښتنا بیا ځنه وکړه چې اوس الله هوای چې را خو میر د ایم آی چې کیم هډ کوارټر دی د ایم آی چې کیم هډ کوارټر دی په اسلام آباد سے یغې ته چې کیم نامیز دار شه رسول دی په اڅټه چې کیم نازب یا لوړل د ایکوټ دروازه مې وکټه والا واته مې چې کیم نا درخواست ورکو پښتم سے وقار احمد سیر صاحب چیر زشش و یہ غیچ کی منا دا چور لاس پنجل اس پیشے مو وکڑ لے چے کلا پیشے میں وکڑ دای خو وقار احمد سیر صاحب شاید شو پدا چٹا کیسا رشید صاحب ایک ٹین چیر زشش و یہ دخ چی کی منا پاٹارا دسمبر 2020 آخری کشے آئی ایس آئی والا مخومخ وی لڑوی چے وی وی چے را تو بچا چی کی منا یہ مرسرا نشتا دای تول اداری ہے چے مرسرا نشتا دای پیا چٹا چی کی منا آغا کیسا رشید صاحب تا ورا تا چی کی منا مو تول بیان شریک چې دغه غټ گوا دادای غټ گوا زای کنا چې ز خپل ور سره و میاشت می تر کړی دی په جیل شه نه نه چې کی منا مو د په کان سی په ټیخ په بازار باندې و بل پته لګی دا چې دانه د ام بچای دا چې ټیخ و کوم په اسلام آباد سه یو کمیشن جوړ کړای دی یو پېشی می یخته ه کړی دو یا کاغذات یا مو سره شتا دای کنا چې 28 اکتوبر 2020 می واته پېشی کړی دو اوس بل پېشی و درا چې دای کلا تاریخ مو تر کوي کنا درې میاشت می دا 28 ته پیرا کیږي نه یدای وا کور ولادو یو یا بچے دو دا چې کی منا ډیر په غمګین سے وخت راوی هغه ځوانه به نژور مرتانو سادو و چې کی منا حس لور رو خبر ته چې څه په وک کنه مور ته و منا چې نن هډی خان غاته ما وړې دو دماغي حالات لر سره گاډ وړ دی او ټول کور سے خال چې کی منا ی دینه منا وی ایمیس په کور سے ماتم وی دا دوله سی دینه میز دا سه پیغام کې تیر کل او نور مزید میز دا ریکوست کوي کې دا بچا مې د سری هاش.